بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قدر منو دا سپینغر پوهنتون دا لومړي کال محصلینو زمونږ نننۍ موضوع ده د حجرې کشف او ورپسې بیا حجروي نظریه ده. حجره یا موږ ورته سل وایو دا لومړي ځل لپاره یو عالم چې هغه انګلیسي عالم و په 1615 کال کې د رابرت هوک په نامه باندې یادېدو هغه د کارک په لرګي کې د مایکروسکوپ په وسیله مطالعه کوله. خو د کارک په لرګي کې هغه یو ډول سوري ولیدل چې داسې ساختمانونه یې ولیدل او دا ساختمانونه یې د مایکروسکوپ لاندې وکتل. په حقیقت کې دا د سل کلمه دا د سل د کلمې څخه اخیستل شوې ده. د سل کلمه دا د سل د کلمې څخه اخیستل شوې ده او سل په خپله باندې منځخالي زیاته وایي. هغه څه چې منځونه یې خالي دي هغې ته سل وایي. نو رابرت هوک د مطالعه کوله د کار په لرګي کې، خو هغه څه وویلې چې دا د کار د لرګي دا خالي ځایونه داسې ښکارېږي لکه د مچیو چک، یا موږ ورته څه وایو؟ ګبین ورته وایو، ګبین. نو هغه وخت دا کلمات د دې منځخالي ځایونو لپاره د سلا په نامه یادېده. وروسته بیا رابرت هوک دا د سلا کلمه په سل باندې واړوله او بالاخره بیا دا په حجره باندې ونومول شوه. په تدریجي ډول باندې یو بل عالم راپیدا شو، هغه په 1420 کال کې چې د لیون هوک په نامه باندې یادېدو، هغه د لومړي ځل لپاره بکتریا کشف کړله. یو بل عالم راپیدا کیږي، هغه د رابرت براون په نامه باندې یادېږي. هغه په مایکروسکوپ کې مطالعه کوله او تر ډېرو مطالعاتو وروسته یې د حجرې په منځ کې یو منځخالي ځای، یو ګرد ځای کشف کړلو چې دا یې د هستې په نامه یا دای د نیوکلس په نامه باندې یاد کړلو، دای د هستې په نامه باندې یاد کړلو. په تدریجي ډول باندې د دې حجرې کشف پرمختګ وکړلو. په 1831 کال کې یو عالم راپیدا کیږي، شلایډن نومیږي. شلایډن مطالعه کوله او هغه نباتي حجره کشف کړه. خو نظر یې ورکړو چې ټول نباتات له حجراتو څخه جوړ شوي دي. څومره نباتات چې دي دا د حجراتو څخه جوړ شوي دي. تر دې وروسته یو بل عالم راپیدا کیږي، تیودر شوان. هغه نظر ورکوي چې که څه هم نباتات له حجراتو څخه جوړ شوي دي، حیوانات هم د نباتاتو په څیر د حجراتو څخه جوړ شوي دي. یو عالم فرانسوي عالم دی، د ده نوم دی فلکس دو جاردین. په 1832 کال کې هغه څه وایي؟ هغه وایي چې ما د حجرې په داخل کې یوه شفافه لسجي مایع کشف کړله. یوه شفافه لسجي برخه ما کشف کړله. اجسام موږ د شفافیت د لرلو په اساس په دریو برخو تقسیموو. شفاف اجسام دي، نیمه شفاف اجسام دي، او کدر اجسام دي. دا څه وایي؟ چې دا یوه شفاف او لسجي برخه ده، یا یوه مایع ده چې د حجرې په داخل کې قرار لري. خو تر دې وروسته یو عالم راپیدا شو د هوګن موهل په نامه باندې. هوګن موهل څه وایي؟ چې هغه شفافه مایع چې هغه
فرانسوی عالم فلکس دو جاردن کشف کړی و. دا شپا په مایع د سایتوپلازم په نامه باندې یادیږي. د څه په نامه باندې یادیږي؟ د سایتوپلازم په نامه باندې یادیږي. د سایتوپلازم لپاره ځانګړی تعریف شته او تشریح شته انشاءالله. په خپل وخت به د هغې تعریف هم کوو، تشریح هم کوو. په 1846 کال کې یو بل عالم راپیدا کیږي. دا عالم د پارکینګ په نامه باندې یادیږي. ده د سلول د جوړښت په اړه تشریح کړو او ویې ویلې چې که څه هم یوه حجره ده خو ژوندۍ ده او د ژوند ټول خصوصیتونه پر مخ باندې بیایي، لکه تنفس به کوي، وده به کوي، تکثر به کوي، نمو به کوي، اطراح به کوي، دا ټول هغه څه چې په کثیر الحجروي ژوندیو موجوداتو کې شته په سلول کې یا په حجره کې به دا موجود وي. په 1878 کال کې یو بل عالم راپیدا کیږي. دا عالم د والتر فلمنګ په نامه باندې یادیږي. والتر فلمنګ یو عالم دی. هغه حجره او حجروي ویش مشاهده کولو چې یوه حجره څنګه تقسیمیږي، یوه حجره څنګه په دوو برخو باندې تقسیمیږي، د یوې حجرې نه څنګه نور حجرات رامنځته کیږي، حجروي ویش مشاهده کولو او د حجروي ویش د مشاهدې په وخت کې هغه یو نظریه رامنځته کړله چې دې نظریې ته موږ سیل تیوري وایو. سیل تیوري یا حجروي نظریه موږ ورته وایو. سیل تیوري تقریبا په څلورو اساساتو باندې ولاړه ده. اوله مسله یې دا ده چې ټول ژوندي موجودات له حجراتو جوړ دي، که هغه نباتات دي، که هغه حیوانات دي، که هغه فقاریه دي، که هغه غیر فقاریه دي، یعنی که هغه ویرتبراتا دي او که هغه انویرتبراتا دي، که هغه معمولا موږ وایو چې یونی سلولر دي، که هغه ملټی سلولر دي، د حجرات څخه جوړ شوي دي. یو دویم هغه څه وایي چې یوه نوې حجره چې رامنځته کیږي، نوې حجره به د زړې مورنې حجرې نه رامنځته کیږي. یعنی په دې معنا باندې چې یوه حجره به له منځه ځي او کله چې ډاکټر سیل رامنځته کیږي نو مورنۍ حجره به له منځه ځي، مادر سیل به له منځه ځي او ډاکټر سیل به رامنځته کیږي. ځکه چې مادر سیل زړه حجره وه، مورنۍ حجره وه، د دې په له منځه تللو کې ډاکټر سیل رامنځته شوه او ډاکټر سیل نوې حجرې دي. نو تیوري داسې وایي چې نوې حجرات به د زړو حجراتو څخه رامنځته کیږي. دریمه اساسات یا دریمه اساسي خبره هغه دا وه چې حجره بنسټیز واحد دی. لکه ما چې په حجرې په تعریف په تشریح کې وکړه چې که چېرته ایکس وای نه وي، جنسي حجرات نه وي، نو جسمي حجرات نه رامنځته کیږي، یا ایکس ایکس نه وي او دا یو نه شي، نو دلته وګورئ تاسې بنسټیز واحد دی. دلته وګورئ هیپلوئید حجرات په ډیپلوئید حجراتو بدلیږي، هیپلوئید حجرات په ډیپلوئید حجراتو بدلیږي. نو که چېرته موږ داسې ووایو چې حجره د ژوندیو موجوداتو بنسټیز واحد دی، هم په وحید الحجروي ژوندیو موجوداتو کې او هم په کثیر الحجروي ژوندیو موجوداتو کې. او څلورمه بنیادي خبره هغه دا وه چې ټولې نباتي حجرې او حیواني حجرې د ویش قابلیت لري. که هغه نباتي حجرات دي، که هغه حیواني حجرات دي، هغه د ویش قابلیت لري. یو عالم هغه کارل بیر نومیږي، څه وایي؟ آلماني عالم دی. هغه وایي چې ما په تیلرونکي یا ممیل یا انیمالز کې، کوم چې ممیل یا انیمالز دي، په دوی کې ما تخمه کشف کړله او د تخمې د القاع عملیه مې تشریح کړه او پس د هغې نه بیا په دې باندې ستر معلومات ولیکل. نو معمولا موږ وایو چې د حجرې کشف د مختلفو علماو په وسیله باندې او آن تر دې نن محصول نورنو اوس هم خلک لګیا دي. لا حجره حتی نه ده رسېدلې، لا حجره هغه وخت نه ده رسېدلې چې کافي معلومات پکې، بلکې معلومات لا پاتې دي. او بالاخره علما د ساینس، علما د بیولوژي لګیا دي او د حجراتو په برخه باندې په کافي اندازه باندې معلومات راټولوي. قدرمنو محصلینو، بیا هم زه وایم چې د ځان خیال وساتئ، د ټولنې خیال وساتئ او د اوسنیو حالاتو سره د مبارزې په خاطر باندې ځان ته پاتې شئ. وقایه بهتر و ارزانتر از معالج.